ভিডিও বানাও কাম হবে ভিডিও জানা কইছি তো গুলো টুর করে দেবে কি যদি কি পাগা না তো গুলো ইনে কি দিতে তো গো ও টুর করে দেই আরে কে মানো না আমরা মদালি দসি এই ইউসে দেখো বড় না উগুরা কাম তোমা কা তো টুর করে দে খাগা না বদি কি দিন কি দো গো দো দাদা দাদা করে দে দি কি না সিমেন্ট কুজে কি দিলা চাকি বি না না বড় পাঁচ জায়গা ইনে করে দে ও আজ কি মুজা কড়া সাই মু কড়া আরে সাই আগা দে ওই বেশি কাজ পাঁচ বেশি বি আকো বেহাসি রসি দেখা ট্রাক্টর দি প্রুতে जोड़े بیا وګورځي د سیفټی نه پرام کوي کنه یغه یغه په جواب کې دا ویډیو کومه نو امید چې تاسو به خوښ شي تاسو سیر په ان ال اس کومه یو وړا وړی کېونه چې تاسو پاته ولې تاسو یغه کوړته وګوره او تاسو دې کوړته وګوره دو ته په ور سیمټ په دې کې شامل دي دې کې کله ته مو کمبرادو دو وګوره دو ریجی جنا دې مو دې هغه ته وګوره دې ته وګوره دو ریجی دو دې کې په ور سیمټ دي ټول په ور سیمټ ته هغه ته هغه ته وګوره او ته دې ته دته ته څه وګوره د پیور پیور سیمرتي دي کی په دې وکه سکام دوی بوره شامل دي سکام دوی بوره په دې وکه شامل دي او د کانکریټ ته ودی کی کوړو دي کی کوړو هغه ډیر کام دی ډیر کام دی وګورئ تاسو هغه هغه وګورئ زه به یې دې سره بوزه یې لینک دې شي او اوسه شیر کوم تاسو هغه ته وګورئ او تاسو دې ته وګورئ کنه چې دې باندې مې کوم خوري وکا نو زه هغه پیج ولر دیم چې پلیز سره شل غوړې ته وګوره کړه په خپل وګوره روشا وی گورا سے لے گنے نیلے سے سیو کا لے گنے وہ گورا یا یا کسو ڈر شاک کے نو پلیز کا چا سا آغاوی نو بیلی اس گوڑے دے پروشی پاتے بھی بے ولگی کرا اپ اندا دی بے پنی گوڑے پروشی لے گنے تے وگوری کسو ڈر دے سے شاک کے کرا چ تو دسی دی دوازی دی اول خود سے دی تو گورے یو شاچ پسی مٹو کے جوڑ سی دی کلر نہ پتہ تے پتہ لگی او تو سزا آغا ویڈیو شیئر کوما پر دمے نا آس سے پتہ کیا چما چتے دی تو گورا تو سی دی میو سیفٹی والو تو گورے او تو سی اگے تو گورے ته دې ته وګوره وازې پارک ته و کنه دې وازې پارک بو تاسو په نظر باندې دې روشي نو دا وګوره دو سیس دې ته اچ چې په کوم سیس کې سیمټ نیوي کنه اې ته چې بل رام دغه غوته ویړي کنه دغه سی نه ریجی جی دو وچا ګټه دا دو وچا ګټه دا نو دې ته دې سیس ته وګوره به تاسو هغه ولا ته وګوره دا ویډیو مو څه پوهی کیږي ته شیر کوم ی تاسو ته څه پاته ولګي په دې پسې خبره چې موږ زړه خوري ته پسې یا پیسې موږ په سام ځای لګولې دي دې پوره چې سام کورو شي دغه ته کورونو خو تل تل نشي کوي هغه ویډیو زړه ډیر هغه کوم خو ملګری لوړ والته نه ویډیو وکا آیا را وښړنو هغه سم هغه وښو چې موږ هم ویټی لوکا تو او تاسو دوه وګوره لږون یو نظر خو ته نه چوپیر کې کنه څوک ته هغه کی رو دي شي ودی ګوري په میدان پروت دی لګیدلې وو خو دې ګوري لږونی خلک یې نه د ګوندورونو وای کپړو ولا چې خلک نن وخه ګوره لږ ګونی روشه ګوډی کو سره دی روشه وی ګوره نو بیا به پاته ولای بیا به تاته پاته ولای دوه شای څنګه جوړ دی الحمدلله موږ په دې باندې موږ د پینځو میاشتو نه لګایو دوه خورجی میا دې څه کوو نو اسه خو نه کوو ګره خلکو پیسې کوم نه ورته واسي دې دې نه پوره چې په دې وای وسی بل کې سکام دې بوره په دې وای کې په وکی هغه دې تاسو هغه اج ته څه وګورئ نو ته به پاته ولګي دا خو میټریل نه پاته لګي چې په یو سیس کې سم میټریل استعمال شو خو شیا به صحیح ګټه وي دې زه خو ګورئ لږ ګورئ ټرای هو کې راخوشې وګورئ خپل سترګو وګورئ چې کیمرې په سترګو ما وګورئ بیا به تاسو اندازه وشي نو ان شاء الله تر زه هغه چا چې دا هغه ورکړې کنه زه دا نه شم ویل چې په سنه دې ورکړې نه ته خراب وو یا انفورمټیو ایسوب سے ورکړو چې انفورمیشن شیر کوم یا ډیسکریج مت زه دغه اندازه نه شم لګوي کنه خو زه صرف د مې چې اگر نه مخ کې بل دا وګوري زه دې وګوري دوه څنګه شی او وا څنګه سیزو نو ان شاء الله تعالی به تاسو صحیح اندازه به به وشي او دوی مې سکړي دی الله پاده سره کومه به دې کې اس کومه نشته روشه که څوک ډیر راکې نو پلیز دا زه غوښتم کوم چې هغه دې روشي او نور ان شاء الله تعالی او مخ کې غاډر کوم اپډیټ ده